نن خو دوهمه ورځ دو دا اتله زره مسجد دی ا د ډیایي خان ا د ټانک ا د پېښور ا د ایسي په کمبرشه که میجر دی دی که کرنیل دی دی که ملک دی دی که ملو دی دی وینه دا شهیدون ته نه رودرېږي کله ورودرېمي دلته خو چې دای کیز مړ شي ورته خو جاټ ګابر نه ورته کوي خو دا مسجد یې دلته خو ورته سپوري نن چې دا شهیدون پروته دي نو څوک ورته رودرېمي چې بیا کله دلته په مسجدو شه د سودو خبره وي کله ټوبیل وي کله ډنګا وي بیا یې په ډیایي خان په ډانګ شه سودو وکړي نن دغه شهیدونه د شهید ینام پلور دلته نوست دی آیا دغه ته څوک انصاف ورکوي هم دا خو ډېر مغرور خال دی چې د دغه مسجد د خورې بچون چې ودا شهیدون ته رتلل آیا نه روپره شول بیا میش چې سټرنګ نه وي ورته مضبوط کړی میش چې افرادي قوت نه وي ورته مضبوط کړی دا خو ډېر مغرور سړی دی په ده وماني بله خبره توس یا استی دا مشون دا نر خل سیاسی خل چې توس جذبتی استی زارم وکی میشو بالکل غلی در تانوست وی روشا جرنیل تا منای هور وچاوا شربات پی وچا خدا دری کسی خو ورتا وکا چې ما می خپل مړاوه ما می په بل مړاوه په علاقه می جنگ ختم کا شربات ور کا منای ور په غوړه کا سپلی دی بیا د سماو دا هنه کې بیا خلای نو دا کورینا چړاین دي دا وطنی نه چړاین دي دا خو دې د اپریشن په نوم رنګ کړی دي په دا د سنوول دلته دی د حکیم الله د ولی رحمان په نوم باندې دومره مسجد مړ شول بیا ملک ته ویرې پېغلی وې ملو پېغلی و یا کوم ځوانونه توس ویلې پېغلي وسئ ا جنګ بیا درته پوجوي دا کومه خبره دو چې دا یې مخه نه ویني خلک یایي علماء کرام یایي چې پرژا شه خدای پاک دا غوټ شیطانون وتاړي او دا جرنلون میشته پرژا شه شیطانون رو خلاص کړي همیشه چې د میژ رژي وي دوی په تغذي شه دا د ګل غوندې بچون دی وي شهیدون کوي ملګریې دلته کیسه څه شهیدو خبره څه شهیدو په جاني خیل کوم شی ډېر وړیکی کوم دی د مسجدو د وړیکي شاخ امره دی خو چې ننګ یې وکړ اګایزه ځان لګیا و د وزیر اعلی په سترګې شخیب د پسټن پیپر درته کار کړ ویلی تو په خپل زور برې بیا نه خون دی که څه بیا تو خو یو تاریخ دی جرنیل لرې کرنیل لرې سیاسي خلق لرې مشرون لرې نه چې د مسجد په ننګ چې د مسجد په دا بچون باندې زړه نه خوري تو په د مشري لعنت شته تو په د کرنیلي او په جرنیلي باندې لعنت شته ملګریې سلوشتای چیرې دی د جني خیل غونه مضبوط سلوشتای جوړ کا درې کومه مسجد یې په هر کوم سلوشتای هم وخله او په هر کوم باندې فن وچاوه ته وې کله اچوې نن خو دوهمه ورځ دو شهیدونه جنازې هم وشوې که ته و د پرشامي په ټیم جرنیل په خوله رودرېمې وروځئ دغه کوم سودو کې نه دا ته دې بیا میژ نه پرېږدي دغه کوم ته وې وزېښوې چې زه د تو مشر یم ملګریې په خدای قسم چې توس نه وستی چې نو دا مشر لنګې په سار کو نو دلته سیاست تو کور نه وکړو نو پارټي کامیاب شي نو تحریک کامیاب شي چې څه پرې کوم دی آیا دا کوم د عشق تیاوي دا کوم د ژوړي او موږ ته په ټانک په ډیایي خان په اسلام آباد په پېښور شي ایسي کمرې ته پروته وي دا وطن په دغه وطن شه خو اخل ژوند کو چاسوک په خره په یش باندې لرګی روړي او دا د ګل غونې بچون پې سوتي بیا یې ډېر په خورې سترګو بیا دا نمبر ون بیا دا روشي مړی کو بیا وایي چې مثال میشکو یا مړه هنه کومه اتفاق وکستی ننګ وکستی ټول پښتونه بربود شوي دي خو په خدای مې د قسم کړی وي چې مسجد کوم بربود شوې مړ شولې کیرینه د ړانګ شول اوس په بربودي راولي که دغه سړي نه پاته وکړې دغه براګې وردې خلک نه چې دای غوړي څه کوي که دای دا وایي چې د مفتي نوروالي مخه ته ووینه بیا د مسجدو کورونه ویله رنګول بیا د خلک دوسته ویلې صفا خبره وکړه چې ته یې مخه نه ویلې ته لره شه مسجد یې خپل ژوند دفاع خپله کړه خو دا کیسې هر وخت دوهمه ورځ موږ په یشا باندې خپل شهیدون روخستي وي مضبوط تاړین وکستی په خدای قسم
چې توس تاړین وکستی خو داس نه لکه تر برازي سره د چرنجاوي یا ته په اتفاق کې لوړ کوڼی سره وکوځي دا سودا درنه ته یو بل ژغ سره وکې څلوېښتای ښه جوړ کې کوڼی و پیسې و جرمني سره مقرره کستی خلک یې چې دا مړه دي دا ته مرګ مه یایستی دا د خدای قرضه وه مرګ هغه مرګ دی چې په تو ورځو نه تېرېږي و ته یې په زیړې سترګې کسې دا مرګ لیر مرګینه نشته یوه ورځ مړېږي دا خو نه پی ټي ایم و نه طالب و نه مالک و نه سیاسي پارټي و ځوانون وي د کلي مرګ چې د خدای قرضه دو او پرې کوي خو چې په نه را پرې کې خوان کو خو چې دا هر وخت یې مړوي په دا زیړې سترګې کسې نو په داسې خوان نشته اتفاق وکړي ننګ وکستی که په کوم غږ وکستی ها د شمالي نه په کوم درته تیور یم که په پیسې غږ وکړي په یورپ